وسلم وسلم عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا سبحان الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله خاصه
نظر کرو لکرا مخ کی شی چې دا دروازې کولم شی او حرکت کرو نور نام ټول نام مخ کی شی ار یو بند په حرکت کې راشي او دا دروازه دا نوجوانان څه دې دا بلګارې دې نه غره دې دې دا مسلمانانو دا نن چې مونږ او تاسو د جناب مولانا شاه خالد سیم د امامتې په دې جماعت کې راجم شوي زمونږ او تاسو دا غونډه دا مجلس او دا محفل د چا د بچی د واده په خوشحالۍ کې نه دی جوړ د چا د بچی د خوبنی او د کوژنی په خوشحالۍ کې نه دی جوړ بلکې دا صرف او صرف د جشنی عید میلاد النبی صلی الله تعالی علیه وسلم په مینه او محبت کې جوړ شوی مسلمانانو دا محفل او دا مجلس الحمدلله چې څنګه نامه خیسته ده دکه شانتې پکې خیسته خیسته کارونه پکې دا یاد ساتئ تلاوت د قرآن و مجید پکې کېږي ښه کار دی غلط کار لږ آواز به په اخلاص راکوئ او که نه ښه کار نه وي نو بیا هم چپ مه پاتې کېږي بیا راته ووایي چې دا ښه کار نه وي دویم نمبر ور پسې بیا د مدنی جانان محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم لا خواهی وشي صفت د پیغمبرانو دا ښه کار دی که بد کار دریم نمبر کې بیا مسائل قال الله تعالی رسول بیانیږي او دعا دې خیر وشي که صدقه چا کړي صدقه میلمانه عاشقان اخري او بیا رواني دي کې بنیت سشته دا د امام الانبیاء علیه الصلاه والسلام په مینه محبت کې د اوی مبارک او دراتلو په خوشحالۍ کې په دې خیال او په دې غرض چې د امام الانبیاء علیه الصلاه والسلام سره په دینی کار باندې زمونږه رشته او تعلق مضبوط شي په دې خیال او په دې غرض باندې نه چې ګنې دې سره د پیغمبر علیه الصلاه والسلام درجی اوچتي د نبی علیه الصلاه والسلام ورسره شان اوچتيږي دا یا ساتي د مدني جانان شان الله پورته کړی سبحان الله او دومره د جناب رسول الله علیه السلام شان پورته کړی دی کده امام الانبیاء علیه الصلاه والسلام د اخلاق و ذکر راشی نو رب کریم ورطوی و انک لعلى خلق عظیم محبوب اخلاق دې دې لوی اخلاق دې سبحان الله کده امام الانبیاء علیه الصلاه والسلام د خیر ذکر کله راشی رب کریم فرمایي زما یار بی خیر نه دی ما ورله دومره خیر ورکړی دی و انا اعطیناک الکوثر ای محبوب ممتاز ډیر خیر درکړی دی سبحان الله وای سبحان الله او چې کله در زمندۍ خبرې راشي دا یا ساتي مسلمانانو الله تبارک وتعالى فرمای ولسوف يعطيك ربك فترضى محبوب په اغلو یو رس بدر له دومره صبر کوم دومره صبر کوم دومره صبر کوم یو زلینا استمرار دے حق بار بار دے دا الله محبوب دومره صبر له در کوم چې تا به نزان رضا کوم سبحان الله چې ته په رضا چت پی رضائی اوس چې الله تبارک وتعالى د هغه محبوب دومره خیر وای
په الله تبارک وتعالى باندې دومره ګران دي دوستانو بیا ما ته سحاجت دي دا یا ساتي مسلمانانو کله چې اذان وشي څوک شي دا څو سزان وړي دا ځان د دې لپاره نو چې تاسو جمعه پرې دی وځي لار شي دا د دې لپاره چې الګو موږ به کښین کو که به هر څوک یې هغه هم راشي او دلته مو سره کښېني ما ویل خدای خیر الله دې پکې خیر واچوي خلک چې اذان واوري جومات ته راشي زموږ ملګرو اذان واورېدي جومات یې پرېښوله دا اوري جی کله چې اذان شي د دواړو کونینو سردار مبارک مونږ ته یو دعا خوبی ده اغه دعا راته جناب رسول الله علیه الصلاة والسلام دا خوبی ده راته وی امتیانو تاسو د اذان نه پس دا دعا سبحان الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقامه محمودا یا اللہ ارسوا سوک ہو دا زمین راجع جناب رسول اللہ تعالی یا اللہ دا محبوب علیہ السلام ارسوا چرتا مقام محمودت قربان یا رسول اللہ دا مقام محمود کم زیدی مسلمانان جناب رسول اللہ علیہ السلام میں فرمائی سرور کونین میں فرمائی امتیان دا پا جنت کی یو زید یو مقام دی اغا مقام او اغا زیب اللہ دا قیامت بوریز یو کس لمن کئی جناب رسول اللہ مبارک میں فرمائی زمان یقین دی ما سر اللہ رمز الجلال وعد کنی دا چی محبوب دا مقام محبوب دا بطال دا رکوم یا تمی دا تول خلق رسیگی نا زکا خمیز رو دین سبریگی نا زکا مجھے رو دین سبریگی سبحان اللہ سبحان اللہ گرام میں جلوہ گر ذرا ذرا کی دے
سعودی عرب کی یو مفسر تیر شوی دی ابن شاہین نامیرا
اغه تفسیر لیکل دی یول سو جلد دی سل جلد زال د بسم الله صفات کړي دی او زر جلد د قران مجید تعریف لیکل دی اغه ابن شاهین په ذات بهجه کی تپوست خلق کی چی اے ابن شاهین سے تا د قران مجید حقیقت معلوم ک وی والله ک یو د الف لام میم حقیقت تم رسیدلې سبحان الله د حروف مقطعات حقیقت تنی رسیدلې نو یا الله تمام بندنا چیز توای تمام خوند توای چې په امام الانبیا باندې درود وایا د محبوب شان خود پی جنی چې د معراج پشپې دی دومره لوی ډالۍ ورکا چې د اغه حقیقت د اغه ډالۍ حقیقت او شان څوک نشي معلومولی نو د یار شان باندې څوک سم معلوم کی خو زه به دومره وایم چې الله وصلی سبحان الله تاسو په دې ټکی پوه شئ مونږ ته الله تبارک وتعالى فرمایي چې سولو تاسو می په یاد درود وایي مونږ ویو یا الله زمونږ خولی ډیری وړی دي زمونږ علمونه کم دي نشته دي اگر دے چتارا لگ دیر را کرے دی خداوند کریما من دا محبوب شان نہ پی جنی اللہم صلی یا اللہ دا محبوب شان تا پی جنی او تا تا معلوم دے سنگ چی دے دیار شان دے او تا قدا سی درود ہو لے من پا محبوب پل درود نلی گو منگا اللہ خوائی چی اللہم صلی سنگ چی دے دیار شان دے دک شانتی درود پی تولی دک شان رحمت پی تولی علامہ نبہانی رحمت اللہ علیہ فرمائی وی چکل دا بندہ دا عاجزی اللہ اگوری چھ اگوری پرشتو ماں میں بندہ تاویل چھ تپی درو دوایا اگویل یا اللہ زا کمزوریم زا عاجزیم زا دیر دلان دی مرتبی والیم دا محبوب شان دی دیر اعلا دی سنگ چھ دی دیار شان دی تپی اغا شان دی درو دولے گا وی دا اللہ دا رحمت در یا پا جوش کی راشی پرشتو تاوی دا دیو درو شریف پا ودلکی پا دلست رحمتو نے آمد سو رحمتنا دا محبوب شان بے اللہ پور تکڑے گوری دا موسیٰ علیہ السلام پبارک رازی وکلم اللہ موسیٰ تکلیما موسیٰ علیہ السلام دا اللہ سر خبری کری اللہ تبارک و تعالی دا موسیٰ علیہ السلام سر خبری کری او دا یا ساتے دا خبری باوی دا سکولی دا سی با موسیٰ علیہ السلام خبری ناوی دی چگنی دا یو طرف نبای اوی دی موسیٰ علیہ السلام با دا طول طرف انو نا خبری اوی صرف غگونو بای ناوی دی دا موسیٰ علیہ السلام ار یو خندام با خبری اوی دی سبحان اللہ یو ریز و سر اللہ راز و نیاز او فرمائی دو و تیویل کلیما چه کور تا کل لارشی کنا نو دا مخ با دری و رزی و دریش پی چاہتا نخی و یا اللہ ولی و استا پا مخ زما دا نور دوم را تجلی پریوتی دی کچا در تا او کتل نو دوار استرگی بیرن دیش دا چی کور تراغو نو دا دا بی بیم دا پیغمبر مبارک نور و دا شعیب علیہ السلام سفور بی بی ورطوی دا اللہ کلیم دا مخ مبارک دی ولی پت کرے دی ورطوی چی اللہ را تویلی دی چی دی مخ تا کرے دری و رزی او دریش پی چاو او کتل نو استرگی بیرن دیشی وی واوا زما دې دوار استر ګرم دي شي ما ته او خای چې زده الله د نور تجلی کوي سبحان الله دا یا ساتي مسلمانان اغه موسی علیہ الصلوۃ والسلام رب کریم لکو هی تور لرازی نو جل جل راغ پمند مند راغ رب کریم تن تپوس کوي اے زما موسی علیہ الصلوۃ والسلام اے زما پیغمبر مبارکا دا جل جل ولی راگی اگر تو سواد دا جواب کئی موسیٰ علیہ السلام وعجل تو الیک ربی لتر دوا خدای دا دی دا پار راغم چی ترا نرزا شی اللہ چی ترا نرزا شی نبی علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام رب کریم توی یا اللہ چی ترا نرزا شی او زمان محبوب تا رب کریم فرمائی محبوبا دم رسب در لدر کم جترا نرزا شی فرشتہ کر اللہ ما اقبال مرحوم دیو شیر مفہوم دے
وی دا تمام کائنات پدی باندې فخر کی چې موږ د الله بندګانی او د الله تبارک وتعالى دست قدرت پدی باندې فخر کی چې ذات بابرکات د نبی علیہ السلام زما بندر یسو دا تمام منگ پدی خبری باندی خوشحالی اچھی اللہ شکر دے چستا بندگانی اور دا اللہ دست قدرت وی پدی خوشحالی چی دا محبوب گنتی ہستی زمان پا بندگانی کی قربان دا اغفیست محبوب قربان دا اغفیست پیغمبر گوری که منگ اوتاسی پی خوشحالی کو زمانگ گھٹا که خوشحالی سوکونی کی دا ایتا میرے پیغمبر علیہ السلام مبارک میں اگا ہستی دا دا معراج پشپی چی کم براق جبریل علیہ السلام راوستا نی جبریل امین سے براق نیولے دے او چی محبوب علیہ السلام پا براق سوری دا نو پا حدیث کے راضی ہوئی دی براق زان لگ اخوا دی خوا جبریل علیہ السلام دا سی دا غور کرتی براقا اول رات جنتونو کی جڑی دی چی ماور پسی بوزا اس چه میرا واسطے او محبوب سوری نو اس اخوا دی خوا کیگی دا ولی اور توی زما یو سوال لی محبوب تا می دا سوال وکړ کوئی س سوال دی سبحان الله جبریل علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته فرمای اے بورا قستا کم سوال دی ما تو آیا ورته وی جبریل امینا جناب رسول الله تبی اوایا چې دا مزل خول غوست مزل دې دستر کو پلک کے و ختم شي و محبوب جنت کے بت پیو بورات باندې سواری گی نو اسی بم پا بورات باندې سواری کبھی ما سرنن داوا دو کا چکا خیر جنتوں کی بم پتا سواری گوا وی جبریل آمین بورات سوائی وی محبوب بورات وائی چدا با جنتوں کے اسم پیو بورات سواری گی ننند ما سروادوں کی چم پتا باند بسواری گو وی جبریل چدا پا دے خبر باند خوشانی گی نورت اوائے چھ جنت کی بم پتا باندھ سوری گی مسلمانانو پدی خبر باندھ دا جناب رسول اللہ پتن دی مبارک خوال راغا دا براق پتن دی مخوال راغا دا جبریل علیہ السلام پتن دی مخوال راغا چه دا براق دا تندین دا خوال احساس کے پریوتا نو اللہ تی نزیر گلاب پیدا کر دا جبریل علیہ السلام دا تندین دا خوال احساس کے پریوتا نو اللہ تی نسپین گلاب پیدا کر چه دا جناب رسول اللہ دا تندی مبارک نا دا خوال احساس کے پریوتا نو اللہ تی نسور گلاب پیدا کر اس دا حضور دا خلی مبارکینا اللہ سر گلاب پیدا زاد خلق و طویم چی دا سو کوئی زمون پشان تیرے ستاسو دا تندین وردے چی دا خلی ساس کی پریوی دی دا غین سا پیدا کی اللہ مرو سا تیمی کدا غین از خکے پیدا شنو ام با منگا وایو چی دا خام خادا خلق تقوادار و دیندار و مر دا غین خوچر تک ان شہن پیدا کی او دا دوم رخیرن ہوئی کئی زمان میں استا سے دا خوالا چی کل را خوالا را ماندی را شی اور اوچی شی نو بیا را تیار دوست نشی را دا گو اللہ دوم میں اتا سے دوم دین دا رو ربی کریم فرمائی ورفتحنا محبوب استا سو ذکر من پور تکڑے استا سو شان مبارک چی دے دا من پور تکڑے دے او دا سینا چی گنی نن مو پور تکڑے دے او سبال بکم ہوئی یا سبال بوی پل اور اس لبنی نہ محبوبا دنن نہ بنی سبال ذکر دینی د سبان بنی پل اور اس لب ذکر دینی او چکل دا دنیا اوران شی ولل اخرت خیر لک من الاولا محبوب دا قیامت پر اس بنی دنیا نہ نورم چرچڑی رسول اللہ
اغوريز بدشان ومرتبه نورم اعلى اوبال دا يا سامي تاسو ترازم سيم مقب مقبان دي دور شريم دي فضائي بيانا ناسي فضائي در تبايان كر چه الحمد لله ز تاسو تا يوم الفزينت بيانا دي خلقو تا چووه چه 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 یو کرتی درو شریف باید لسو کاری گناه دی بدای مافقی نو پا اغیبان دی عمل نکی خو کورتی زر کرتی درو شریف باید اللہ بدی مالدار کی اغیب تناس دی سی خطار دی کرا سی ندی زی او زیت تلیو مما بدعا کولا نو ماویل یا لا قوم و ملک امن و امان دا ولی یو سڑی ناس تو یقینو ککر رگی کولا یا اللہ دی مسلمانان قدمون مضبوط کا ایچ شئی نویلی خدای منگا معاف کا اگر فلینک تنج نرائیت تو خوچی بیوی یا اللہ من پا حلال دولت مالدار کدا دوانا لسونی وچت کوی آمین آمین اصاری لکی چی دیت غریبی زفر اللہ منی دا غریبی گلو سار دایا ساتے درو شریف اغا عمل لے چی سارے نیکیو کی نو پا دیخی اوگی پرشتہ ناستا دا اگا پرشتہ پا حرکت کی راشی پا عمل نامی کی نیکیو نیکی او چی گناو کی نو دا گسی اوگی پرشتہ پا حرکت کی راشی اگا ورل پا عمل نامی کی گناو نیکی یعنی دا سی عمل نشتا دی چی پا اگی باندی دوانا پرشتی پا حرکت کی رازی یو عمل دا دروش شریف دی چی کل انسان دروش شریف پا مدنی جانان باندی اوی نو دا خی اوگی پرشتم حرکت کی راشی او دا کسی اوگی پرشتم حرکت کی راشی سنگا حرکت کی راشی دا خی اوگی پرشتم ورل عمل نامی کی نی کیوں نی کی او دا کسی اوگی پرشتم دا عمل نامی نی گنا اولا دا سبحان اللہ نلا تکبیر اللہ اکبر نلا تکبیر اللہ اکبر يا رسول الله يا رسول الله زندہ باد زندہ باد دا اور جی دا درود شریف دا برکات دا تیو جلک بیانوں بس بیا بٹیم پوری دعا کو انشاءاللہ مسلمانانو یو سڑیو دیر قرضدار شیو ایکر انسان کا روبار کئی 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 دا سی پا کاروبار کی پریوزی چی بیاوی سو بنی چی زکاة را نرائی سو بنی چی خیرات را نرائی اللہ مدیو سارا یا دا سارے دومر مالدارو چی دا مالداری چرچی پسلور طرف تخوریوی یا دومر غریب شو چی دروازی لبی سار ماخام خلق قرضداری ودلا خوب دا بازی قرضداری بخوی که دیر سر یو قرضدار راغو دروازی تے ادری دو ورطوی زمان در باندی زر دینار دی مال راکے دلاس لے اونی وو او عدالت لے قاضی سے بلبو وور مومنان و مسلمانان و چکلے قاضی سے بلبو تلن قاضی توائی قاضی سے پت باندی زمان زر دینار دی مال دینوالا او کنی اخلینو سبا بیا بمتد پیسو زیمواری قاضی ورطوی خید بچین البی پریدوان کسبالی پیسی روڑی نو بیا بینجن کی تاگی پوری واچوم چی ترسو پوری ساخت نینیمی سبحان اللہ مسلمانان دایا ساتے سڑے پری خودنو اغلان پیاران دوستان باندی بزی زردینا دخل کن بوانی خوچا مورل زردینا رورنکا اخ پل ما شمانان بچینا جمع کلائے ورطوی رازے بچے چامرا لزردینا را قرز را نکو دا امام الانبیاء دروازت قوچ اللہ مدد قرز نخلاص کی کی نستل پا مدنی جانان باندی درود و سلام ویلو سبحان اللہ
پلار ورته وی زی بچی تاسو پاسی گئی تاسو لاشی پخبلو بستر و باند سم لئی زبلا شمیو دو رکات نفل موز باو کمار ما شمانان پا بستر و سم لاستل پلار دو رکات نفل موز کئی وی چی کل موز باند کی ناست ما مستو دریدم دو رکات می پورا کرنم وی سلام می اصر خونو بیا ناستیم درود و سلام و آیوان وی ناگهان مسترگی پتی شوی وی امام الانبیاء لخوب کی خپل دیدار را کن ستا درود و سلام مالا رسید لیدی خفکی اللہ بدد قرز و دغن بیدوان و نخلاص کی قربان سنگا بخلاش ما تبیوی چه سار لپاسی کنا نپلانی سنی لبلاشی او روپے ووات زمان سلام و سبحان زمان سلام باورتو کی او پس دا سلام نبورت دا اوائی چی جناب رسول اللہ می فرمائی چی تال دزر دینار قرل تال دزر دینار در کی وی قربانی یا رسول اللہ اصل زمان سن خوابی وی کن خیدر نا اغفتا ورتوائی چی جناب رسول اللہ می فرمائی تا عرش با فمازر کرت درود و سلام وائی ورطوائی محبوب می وی اغا بالکل ما ترا رشیگی وی قربان کدوی من خیران و غفتن و بیاس چل اکمات وی ورطوائی دا جمی پش بنا سویگ او پا جناب رسول اللہ دی درود و سلام ویلو ناگہان شمارلو کی غلط شوی اس ام پزڑکی شک دے چی زمان درود با پورت لی او ککم بت لیمی ورطوائی محبوب میں وی شک مکو پا اغش بیم را لی پورا پورا را دلی دی دا سڑی وی پاسی دا پمند من دا روان شو دا اغمالدار سڑی دروازی لالعلم ورنیوٹا کود رووتا ملما پا خیر راگی دا کم زین راگی وی ما ورطوی راگم خود خرقان نا خو سلام بیدر لد امام الانبیاء روی وی اغدیر خوشالش سلامی پا خوشالی واغشتا وی ما توی دا سلام نرستو سشتا وی ما ورطوی او محبوب علیہ السلام ویلی دی چه تاله دی زر دینار در بی وی زمه در تنیم خوله بود وی امتی را تا خوله وی زمه سنخه در کری دا وی او جی نخه را کری دی وی کما نخه در کری دی وی تا پا نبی علیه السلام عرش پا زر کرت درود و سلام وای بس چه دور تا دا اویلی دا غدستر گونا اخ که روان شوی وی بلکل پیمان دی وای قسم دی دا دی عمل نمی نخز خبر دا نه تی بچی خبر دی نمی خاندان خبر دی دا زمان زمان دا یار پا منس که دراز خبر دی سبحان چه درین پا که تا خبر دار چون پتا ولی گیدا چه تا محبوب علیه سلام خبر کری ما خونی خبر کری خو محبوب می خبر کری ورطوائی خا محبوب می سوی دیدی وی محبوب می وی چی اغمات را رسیدی او زپی دیر تی خوش آره وی دوی می در تسنخ خودنی دوی آو وی دا جمعی پشپناس وی پا محبوب علیہ السلام دی درود و سلام ویل وی آو وی گیتو که غلط شوی شمار کی اس دی مزرکی شک دی چی محبوب علیہ السلام وی چی اغوی چی زمان درود با پورا تلی او که کم بتلی وی محبوب می وی برتوائی غم مکو پا اغش پیم را لی پورا را کرو بس سڑے پا جڑاش جیب تیلاس که زر دینا رای ورکل چی دا خومی محبوب علیہ السلام وی جی دی دا خوال بیا چی روانی دو وی نکن دیر خولی زیری دی روان دو زر دینا رای مور ورکل چی دا دی زیری وار بیا ورتی تو خوب بیروزگار شوی بیوی یو جی بیروزگار زر دینار ای نور ورکل وی دام والا پا دیزان لخکل کار روان کسو مسلمانانو زرگون دینارو نی پا
پجیب کرا واچول کورترا نغو دا قاضی سیب عدالت لرازی خوچے کل دا قاضی سیب عدالت لراغے چران نوت قاضی سیب ورتوی بچے پخیر راغی سنگ تشریف دے روان ورتوی او جی تشریف میراون خدا دے زر دینار میراون دی قاضی ورتوی بچی زر دینار دی جیب کے واچوان وی قاضی سے پرون دی ویل کدی راون نن جیل کے بدے اچوان نن راتوی زر دینار دی جیب کے واچو سو جدان ورتوی بچی نور خبر را باند مخکار کمان بیگا تا د خمار اوستر گو جانا خوب گلی دلی دی نو مالیم د خپل خمار اوستر گو دیدار را کنی دی سبحان اللہ راتی ویلی دی چی امتی سال با آغا سرے در لزر دینار رومی خوکور پام کو چی دا اغنی واننی وی مارت ویل قربان ویلی دیر در باندی گران دی وی رات ویل چی دا چا وارا وارا بچی پا ماتو نشب درود و سلام وانی نو اغا مورا پلار بی پا ما ویلی گران نوی سبحان اللہ ورد وی بچی تجیب کے واچا استا پزی بی ویلی زوار کوار دیکی دا زرن پو خامن ران نو خوچی دا اخپل مقروزی مولی دا رامنده کی دا دا پخپو باندی را پری و تخبیلا سنی ورلخ کل کلن دا ورطوی اخبیلا سنی بی مخکل و تازین ورشان چی زر دینار در لدن کی آغا ورطوی نجی دا زر دینار و خبر پری دا فیسی خدا تبا بیگا در پیسی خو ما بیگا در بخلی ورطوائی سنگا دینا بخلی دی دا سڑے ورطوائی نور خبر را باند مخکار کمان خوک بیگا تا امام الانبیاء لدلے دی نو قسم دے مالیم دا غزالی سترگو دی دن نرکن دی اورا تیویل دی سار لب در تزر دینا رمینا بی چرا باندی وائی نو اوی با پا ما ولی گران نبی سبحان اللہ وی ماور طویل قربان ماور بخلی دی وی محبوب میرا طوی یوز دینار نور موالا اوار لواک چیزان لپی کرو بار نور موالکی سبحان اللہ وی درد بار بار Lágrimas.
فينا دا خلص فينا دا ويدرد بربر ويا خيب وجر ويا ويدرد بربر ويا خيب وجر ويا وصل رسول الله جميل دا خلص فينا دا خلص فينا دا سبحان الله سبحان الله وسبا پنزو سايز
Yeah.